جګړې کې خپل کې او دغه سیمهیز قوتونه دي دغه ستراتیژي دا ده چې دا جګړه باید دونه اوږده شي چې خارجي قوتونه دلته وتو ته اړ شي او داسې په داسې شکل وتو ته اړ شي چې فرضاً د دې هغه ستراتیژیک اهداف په سیمه کې چې لري د سیمې په کچه چې لري هغه ترلاسه کړي نو دغه ستونزه سره په دغه څنګه بیا مخامختیا کوي زه په دې نظر یم او ایمو حکومت که موافق شو هغه به دا کوي چې د افغاني طالبانو سره به د خبرو اترو لار غوره کوي نه د القاعده او تروریستي شبکو سره بالکل شته تر هغه ځایه پورې چې فکتونه او معلومات شته یوه برخه زیاته طالبان افغانی طالبان د جګړې نه خسته شوي دي دوی هم په روغه او جوړه کې په آرامش او سوله کې غواړي ژوند وکړي همدا اوس په افغانستان کې همدا ژوند کوي دلته حضور لري او د ملي روغ جوړو په پروسه کې په یو شکل د اشکالو شامل دي زما منظور د روغ جوړې د دغه برخې د طالبانو سره دی او هغه لږ نه دي زیات دي پاتې برخه څوک چې جګړې ته ادامه ورکوي ګوره جګړه به بیا هم دوام لري جګړې مرکز چې دی جګړې منابع چې دي کرښې نه اخوا ته دي د هغې د حل لپاره ستاسو نظر څه دی د هغې حل لپاره زه څوک چې تا سره خبره کوي ستا خبره اوري د هغې حل لپاره دوه یو به خپله د افغانستان د دولت د دفاعي قابلیت وړتیاوي او بله په دې برخه کې د امریکا متحده ایالات ناتو او په مشخص ډول او ټوله نړیواله ټولنه هغه تعهداتو ته هوډونو ژمنو ته باید پابند پاتې شي چې د تروریزم پر ضد لري په یوه جمله کې امریکا و ناتو د تروریزم د هډو د ځپلو لپاره د ټول قاطعیت نه باید کار واخلي او په دې کې شفاف سیاست په مخ بوزي او د تروریزم اړې اوس د لمر غوندې ټولو ته روشنې دي یا افغانستان خلکو غوښتنه او یې موږ دولت او د هېواد د ټولو ملي مترقي قوتونو او ولس غوښتنه ده چې امریکا او نړیواله ټولنه هر څومره زر چې کېدی شي په د تروریزم د جړو په استلو کې خپل تعهدات په شفاف ډول او په ښه شکل سره عملي کړي او یو بل ټکی پاکستان ته هم ډیره د مسولیت تر ورغاړه دی چې پاکستان هم د تروریزم په د پرزید مبارزه کې هغه هودونه څو پوخانی دولتونو او څو اوسنی دولتونو کې دی په شفاف ډول او ښه شکل سره عملی کې او مخصوصا دا چې هغه د تروریزم خپل د پاکستان لمن کې څه سوال هم دغه په دې تیر وکړو کې دغه ګامونه په شفاف ډول عملی نشول که دغه وضع ادامه پیدا کړي پاکستان بیا هم خپل دغه لوبې ته ادامه ورکړي په دغه شکل باندې نو باید څه وشي که پاکستان په همدغه دوګانه دوه ګونې دوه مخې سیاست ته دوام ورکړي او مخصوصا خپل پاکستان د دغه قرباني دی همدا اوس موږ وینو چې پاکستان دا خدای افغانستان باید وسره څه وکړي ستاسو نظر څه دی چې پاکستان سره باید څه وشي نړیواله ټولنه باید ایما نظر دا دی چې تاسو ورسره یعنی ایما بالکل ایما کازم موافق شم ایما حکومت به د امریکا سره یو ځای د پاکستان سره یو ځای یا د هر درې اړخه به د یوه واحد جامع امنیتي ډیپلوماتیک ستراتیژي په جوړولو باندې باید کار وکړي څه کارونه چې تعهدات چې مخکې شوي دي باید عملي شي څه چې نه دي شوي د هغې لپاره مشترکې هڅې د ټولو نړیوالې ټولنې په مرسته داسې یو کړنلاره لرئ که پاکستان نه عملي کوي مثلا نه زریږي دغه ته څه چې تاسو ویوئ هغه فیصله مجبور کړی شي چې دا کار وکړي دا هڅې که هڅې کار ونه کړي هغه یو خو هڅول دي ترغیبات دي ورکول دي چاته که فرضاً دغه ترغیبات او دغه هڅې کار ونه کړي او بیا هم دغه پالیسي روانه وي آیا داسې کړنلاره لرئ چې بیا فرضاً دا خبره پرې ومنل شي
اما هم هڅه ده مګر پاکستان مسؤلیت لري صرف هڅه ترغیب خبره نه ده مخصوصا چې دای د خطر سره مخ دی تعهدات لري نړیواله ټولنه متقابل د افغانستان سره تعهدات لري په د اخیرو کنفرانسونو کې چې شوی دی په اخرین لیدنه کتنه چې په امریکا کې د اوباما سره دواړو مشرانو د افغانستان او د پاکستان کړي دا کمپلیکسي تعهدات باید عملي شي یو او کدا نه کیږي اما نظر دادی اما حکومت که زه موافق شم نظر به دا وي چې دغه مسالې لپاره یو بین ملي کنفرانس را وغوښتل شي چې د افغانستان په امورو کې د دخالت او افغانستان ته د تروریزم د عدم صدور په ارتباط د اعتبار وړ تضمینات ارائه کړي او که پاکستان دغه سیاست ته دوام ورکړي باید تجرید شي منزوی شي اول خپلو مسؤلیتونو ته متوجه شي دوم باید د معینو دیپلوماتیکو اقتصادی تعذیراتو لاندې راشي ډېره مننه منګل صاحب په کورني سیاست کې ستاسو لومړیتوبونه څه دي په کورني سیاست کې ښه د ټولو نه اول د امنیت مسله ده چې ما مخکې دې اشاره وکړه دې ته مې اشاره وکړه دویم ډیر مهم کار ما د حکومت باندې و د خلکو د ولس په خدمت کې دی و فساد نه نمنون کې ادارې جوړول وي دا ټول خبر کاندیدان دا وایي او ټول خلک دا غواړي زه د دې لپاره د ټولو نه زیات مصمم یم د نظام د پکولي ډول د ادارې او دولتي سیاستونو ناکرامت سیاستونو محصول دی په دې ساختار د قدرت باندې په دې جوړښت د قدرت باندې چې اوس د یوه اقلیت داسې قوتونو کړیو په لاس کې متمرکز دی چې ا د خلکو په خدمت کې نه دی بلکې د خپل جیب د ډکولو په خدمت کې دی فساد له منځه نه دی ډېره زیاته مننه کوم ودان زموږ وخت پوره شو مننه ګرانو لیدونکو تاسو نه هم ډېره مننه چې تر اوسه پورې موږ سره وای راتلونکي مرکې پورې په خدای سپارو الله مو مل شي